د کرکټ مینوالو، د افغانستان او نیدرلینډ ترمنځ سیالیو کې د افغانستان لپاره باید اوپننګ څوک ترسره کړي، خپل نظر سره په کمنټ کې شریک کړئ. افغانستان کرکټ ملي لوبډله اوس مهال څلور اوپنران د ځان سره لري: شهزاد محمدي، حضرت الله زاده، عثمان غني او رحمان الله ګربز. په نړیوال جام کې د حضرت الله زاده او شهزاد محمدي اوپننګ د پاملرنې وړ نه و. ځینې بیا وایي رحمان الله ګربز په ون ډول خسته توپونه نشي ترسره کولی. کرکټ څارونکي وایي رحمان الله ګربز باید اوپننګ ته راشي. ځینې بیا وایي عثمان غني ولې په شلور نړیوال جام کې ونه لوبېدو، ځکه نوموړی تر هغې وړاندې د ایرلینډ په وړاندې لوبېدلی او ښه ځلېدلی و. نوموړي ته باید په نړیوال جام کې چانس ورکول شوی وی. اوس چې نوموړي ته په نړیوال جام کې چانس ورنکول شو، اوس باید نوموړی په راتلونکي سیریز کې ولوبېږي. دلته د اوپننګ جوړه خرابېږي، ځکه تر اوسه پورې معلومه نه ده چې حضرت الله زازي او شهزاد محمدي به اوپننګ درسره کوي، که حضرت الله زازي او عثمان غني به اوپننګ درسره کوي، که حضرت الله زازي او رحمان الله ګربز به اوپننګ درسره کوي، که شهزاد محمدي او عثمان غني به اوپننګ درسره کوي، که شهزاد محمدي او رحمان الله ګربز به اوپننګ درسره کوي، که عثمان غني او رحمان الله ګربز به اوپننګ درسره کوي، او که عثمان غني او شهزاد محمدي به اوپننګ درسره کوي، او که رحمان الله ګربز او شهزاد محمدي به اوپننګ ترسره کړي، او که رحمان الله ګربز او عثمان غني به اوپننګ ترسره کړي. دا پوښتنه ده تر اوسه پورې کرکټ بورډ ځواب نه دی ورکړی. هر کله چې سکواډ نهایي شو، لو افغان کرکټ بورډ چینل مشر به تاسو سره ژمنه کوي تاسو به د لوبډلې نوم لړ خپور کړي. خو زموږ د معلوماتو په اساس شهزاد محمدي چانس ډېر کم دی چې په راتلونکي سیریز کې ولوبېږي. حضرت الله زاده هم پاکستان سوپر لیګ ته روان دی، ممکن نوموړي ته هم استراحت ورکول شي. کرکټ څارونکي وایي د عثمان غني او رحمان الله ګربز اوپننګ ډېر ښه وي، خو ون ډاون کې باید کریم جنت ولوبېږي، ځکه کریم جنت په ون ډاون کې ښایسته توپونه ترسره کولی شي. خو تر اوسه پورې دا هم معلومه نه ده چې د افغانستان لپاره به وکټ ساتنه څوک ترسره کړي. کرکټ څارونکي وایي د وکټ ساتنې لپاره بهترین آپشن اکرام علي خیل دی، که رحمان الله ګربز په لوبډله کې لوبېږي باید د بیټسمین په توګه ولوبېږي، نه د وکټ ساتونکي بیټسمین په توګه. د کرکټ د جالب او ګرم معلومات ترلاسه کولو لپاره افغان کرکټ اپډیټ چینل سره اوسئ. افغان کرکټ اپډیټ چینل تل هڅه کوي تر څو تاسو ته د کرکټ اړوند تازه معلومات نور مخکې نشر ته وسپاري.